د هغې نه بعد بیا یو بله غزا راپېښه شوې وه تاریخي غزا چې هغې ته ویلی کېږي غزوة الطائف د طائف غزا اصل کې دا غزا چې ده د طائف دا غزا دا د دغه غزوة حنین سره تړلی شوې غزا ده که تاسو ته یاد موږ دا خبره کړې وه چې اکثر کافران چې شکست یې کله وخوړو نو کوم ځای ته وتښتېدو هغو طایف ته تښتېدلي وو حوازن او ثقیف خاندان خلک سره د خپل مشره مالک ابن عوف النصري د هغه سره دا ټول تښتېدلي وو طایف ته هلته طایف کې خصوصا د دې مالک ابن عوف غټې غټې قلاګانې وي او دوی په هغه قلاګانو کې د مسلمانانو نه پناه واخیسته او هلته پټ شوي نو دا د طایف دا غزا دا د حنین د غزا سره تړلی شوې غزا ده چې دلته مسلمانانو څنګه د حنین غزا ختمه کړه نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم مخه کړه د طایف طرف ته او دا د شوال میاشت و اتم کالو وجه موږ بیان کړه چې کله ثقیف ته شکست میلاو شو او حوازن ته نو هغوی وتښتېدو او په قلاګانو کې پټ شو په طایف کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د طایف طرف ته روان شو خالد ابن الولید رضی الله عنه د ځان نه مخکې کو او بس سیرتونو کې راځي چې هغه سره یې ملګري کړو او دوی مخکې ولیږل بیا پسې پیغمبر صلی الله علیه وسلم شاته روان شو پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله طایف ته روانو نو په لاره کې په یو قبر باندې تیر شو هغه قبر د چاو قبر د ابو رغال بس خلک دې ته ابو رغال وایي خو صحیح نطق د دې په زیر سره دی ابو رغال پیغمبر صلی الله علیه وسلم طایف ته روانو یو قبر راغی د داسې کس چې د هغه نوم ابو رغال دا ابو رغال چې دی دا د ثقیف قبیلې په نیکونو کې او په مشرانو کې راتو ځکه دته ویل کېږي ابو ثقیف او دی په ثمودیانو کې او د صالح علیه السلام په قوم کې نو کله چې دغه ځای ته دوی ورسېدو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی هذا قبر ابي رغال دا د ابو رغال قبر دی وهو ابو ثقيف وكان من ثمود دی په ثمودیانو کې كان في حرم الله دی به د الله په دې حرم کې اوسېدو فمنعه حرم الله من عذاب الله سوال خو دا دی چې په ثمودیانو باندې خو عذاب راغلی او ثمودیان خو الله ټول تباه کړي دي نه ابو رغال څنګه پاتې شوی دی ثمودیانو نه نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې دی د الله په دې حرم کې اوسېدو حرم کې دننه و نو د هغې د لاسه په ده باندې عذاب رانغی فلما خرج کله چې دی د حرم د حدودو نه راووتو نو اصابته النقمه التي اصابت قومه بهذا المكان څنګه چې ابو رغال د حرم د حدودو نه راووتو نو په ده باندې هم ډایرکټ د الله عذاب راغی هغه عذاب چې کوم د ده په قوم باندې راغلی نو دې ځای کې د باندې هغه عذاب راغی د دلته مردار شو مړ شو فدفن دلته دی ښخ کړی شوی او وی نښه یې دا ده چې د ده سره د ښخولو په وخت کې د سرو زرو یو خاخ یو څانګه هغې ورسره هم ښخه کړې وه نو که تاسو د دا قبر اوس راکولو کړو نو هغه به پکې پرته وي نو صحابه کرامو تادیه وکړئ چې څنګه هغه قبر لږ وکنستو نو هغه د سرو زرو خاخ یا څانګه هغه پکې پرته وه دلته یو بله فایده راته ذکر کړو ابو رغال یا ابو رغال یو ابو رغال هغه مشهور دی چې هغه ثقیف قبیلې لېږلی و د ابرهه سره چې د مکې لار ورته وښیي یو هغه ابو رغال دی د دې دپاره چې کعبه څه کي کعبه ورانه کي ابرهه روانو د هغې دپاره ابو رغال ورته لار ښووه نو کله چې دغه ځای ته راورسېدو مکې ته نږدې د
د طایف په لاره کې دغه ځای کې ابورغال مردار شو همالته ښخ کړی شو نو عرب به بیا راتلو د ده دا قبر به په کاڼو باندې ویشتو نو دلته اشکال لاګی چې یو خو ابورغال دا دی یو قصه دغه ده نو دا به څنګه جمع کوو نو امام ابن کثیر رحمه الله وی د دې په منځ کې جمع کول داسې دي چې ابورغال هغه چې ثمودیانو کې و او یو دا بل ابورغال د وروستنی چې ابرهه ته یې لار ښووه د دې دواړو نومونه یو شان دي نو دا کشری ابورغال د هغه خپل مشر ابورغال په نوم باندې دی او د ده قبر هم خلکو په کاڼو باندې وویشتو څنګه چې د ده نیکه قبر یې په کاڼو باندې ویشتو نو دواړه قصې را جمع شو معنی ده چې دوه کسان دي جدا جدا یو ابورغال کم یو دی ثمودیانو کې ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په قبر تیر شو دویم ابورغال کم یو دی ابرهه ته یې لار ښووه د مکې چې مکه ورانه کي په لاره کې دی مردار شو ښخ کړی شو او بیا به عربو د ده دا قبر په کاڼو باندې ویشتو نو یو دا پیښه په لاره کې راغلې وه پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې طایف ته رسېدو په دې لاره کې یوه قلا راله د دې مالک ابن عوف چې هغه خالي پرته وه شړه نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ملګرو ته امر وکړو دا قلا وله ورانه کوي هغه قلا وله ورانه کړه بیا چې کله دوی طایف ته ورننوتو مسلمانان نو په هغې کې یو غټه قلا وه غټه قلا چې په هغې کې د مشرکان چې کوم تښتېدلي هغوی پټ شوي پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دغه قلا په خوا کې پړاو واچو ټول لښکر چې څومره د مسلمانانو د ټول ګیر چاپېره د دې قلا نه راتاو شو او پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغوی حصار کړو د ډېر اوږد حصار و ډېر اوږد چې دې کې اختلاف هم راغلی د علماو بعض علما وایي دا سره پاسه لس ورځې د حصار و بعض وایي نه څه د پاسه شل شپې د حصار و او مسلمانانو د مشرکان راګیر کړي د هر طرف نه ثقیف والا څه چلو کو کوم چې به دې قلا کې دننه ناسو هغوی د دې قلا نه په مسلمانانو باندې ډېره سخته حمله شروع کړه او ما تاسو ته د تېر شوي غزا په وضاحت کې دا ویلي چې د ثقیف او حوازین دوی په غشو ویشتو کې په نیزو ویشتو کې ډېر ماهر خلک وو او دوی د حنین په غزا کې مسلمانان ګډوډ کړي وو په دې غشو باندې په اوله کې ګډوډ کړي وو بیا وروسته به مسلمانان زورور شو نو دلته هم دوی هغه شان چلو کو د دغې قلا نه یې غشي راویشتو کاڼي راویشتو او مسلمانانو باندې سم د دې غشو او د دې کاڼو باران یې پرې وکړو تر دې چې 12 مسلمانان پکې شهیدان شوي دي 12 مسلمانان شهیدان شوي دي او ډېر پکې زخمیان شوي دي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم مجبوره شو چې د دې ځای نه خپل لښکر لرې کړي او هغه ځای ته یویسي چې نن سبا هلته غټ جومات دی د طایف مسجد الطایف ورته ویلی کېږي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم هلته خپل لښکر بوت د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره په دې لښکر کې د هغه بیبي م وه ام سلمه رضی الله عنها نو په دې کې یو واقع دی یو اجړا او علما ذکر کوي قصة المخنث مخنث دا مخنث هم ویلی کېږي او مخنث هم ویلی کېږي او دا هغه چا ته ویلی کېږي چې په حرکاتو کې او په خبرو کې د چا په شاني د ښځو په شاني که چېرته دی په اصل کې داسې نو بیا خو بېڅه ملامتیا نشتې او که چېرته د خپل طرف نه یې کوي نو بیا خو ملامته دی او نن سبا ډېر اجراګان داسې دي چې دوی د خپل طرف نه دا شوق دی چې د زنانو د عادتونه کوي والعیاذ بالله الله پیدا کړي سړي او دوی کارونه د ښځو کوي یو خو هغه چې الله یې داسې پیدا کړي جدا مسله ده هغه هم کوشش کوي چې یا صحیح سړی شي او یا صحیح ښځې شي خو ده ملامته کول هم نشي کوي پیدا داسې دی خو هغه به کوشش کوي ملامته کوو موږ هغه چې دی سړی او نخرې پیښې د ښځو کوي نو دته مخنث ویلی کېږي یا مخنث که فحاشي کوي او که نه کوي خدای نوم دی اجرا ورته ویلی کېږي
په دغه ټیم کې یو ناشنا واقع دی، یو اجرا راپېښه شو، هغه درته بیانوم. د ام سلمه رضی الله عنها رور عبدالله ابن ابي اميه ابن المغیره دی د خپلې خور سره ناست و د ام سلمه سره. نو په دغه ټیم کې یو مخنث راغی، یو اجرا راغی، د هغه نوم و هیتا. د دې اجرا نوم څه و؟ هیتا. اکثر د اجراګانو ځله نومونه هم د جنکو یې دي. نو چې تپوس دې وکړي نو خپل نوم مثال کې هر څه نوم چې دی خپل د سړو هغه به او بل به ځان له د جنکو یې چې نور اجراګانو ورته هم دغه نوم وایي. نو د دې اجرا نوم و هیتا. پیغمبر صلی الله علیه وسلم غوږ یې ښودی د دې اجرا دې خبرو ته. اوس د دغه پام نشتی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته د اجرا. او قصې راغستې ده د ام سلمه رضی الله عنها رور عبدالله ته، ورته وایي یا عبدالله ان فتح الله علیکم الطائف غدا، که سبا الله د طائف په تاسو باندې فتح کو کنه، په تاسو باندې دې پکې ځان نه حسابوي. که الله د طائف تاسو له سبا درکو نو فعليك بابنتي غیلان، نو د غیلان لور چې تا نه ګوره پاتې نه شي. د اجراګانو ته د ښځو دا قصې معلومېږي نه، پلار یې ډېره ښکلې ده او هغه داسې ده بدرنګه ده. هدف دې یو خو هغه سړی چې د ځان نه اجرا وکړي، یو هغه سړی چې د اجراګانو پېښې نه کوي، بس په دې سړو کې هم دا عادت دي. والعیاذ بالله، الله دې سپکو عادتونو نه موږ لرې ساتي. پلاني لور ښایسته وه او د هغه خور ښایسته ده او د هغه ښځه داسې وه او هغه دا وه، که چېرته خپلوان یې کور ته راشي والعیاذ بالله یو ته به ګوري او بلې ته به ګوري. دغه قصې نوټ کړي، دا د ډېر سپک انسان او د نیچ انسان کار دی. اجراګان خو یې کوي ځکه چې دا خو دغه کار دی. دی اوس عبدالله ته وایي که دا طایف تاسو فتح کو نو د غیلان لور ده. بعضې روایتونو کې د دې نوم راغلی دی بادیه. د غیلان دا لور چې ده بادیه او دا وروسته مسلمانان شوې ده. د دې چې د کومه جنۍ یادوي دا بیا وروسته مسلمانه شوې هم ده. او غیلان چې دی غیلان الثقفي دی هم وروسته مسلمان شوی او د دې سره لس ښځې وي په نکاح کې. بیا ورته پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلي وي څلور ترې غوره کړه او د نورې طلاق یې کړه. نو دا پلار هم مسلمان شوی دی او لور یې هم مسلمانه شوې ده. نو دی ورته دغه غیلان یادوي. ښه ولې دغه جنۍ له څه چل دی؟ فإنها تقبل بأربع وتدبر بثمان. چې را رواني نو د دې په دې تشو کې څلور قوتې راغلي او چې ځي اتئ. دا د دې اجراګانو دغې ته سوچي نه دی. اوس هغه ته دا قصه کې عبدالله ته دا د غیلان لور ده او ډېره ښایسته ده. دا د زنانه ښایست چې کله تشو کې کوتې راځي چې را روانې څلورې چې ځي اتئ. نو اته داسې چې څلور دلته څلور دلته چې راځي دوه نو بیا څلور شو، دوه دلته دوه دلته څلور شو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبرې واورېدې وی لا يدخلن هؤلاء علیکن. داسې قسمه خلک به کورونو ته نه پرېږدئ. ورې داسې قسمه خلک به کورونو ته نه پرېږدي. ولې؟ ځکه چې دا قسمه خلک فتنې جوړوي، دا قسمه خلک فحاشي خوري، دا قسمه خلک فساد خوري. پکار دا ده چې داسې قسمه خلکو ته وعظ او نصیحت وشي او په حکومتي سطحه باندې چې زور یې د چا نو چې دوی ته ښه په زور سره خبره وشي چې دا کارونه مارونه پرېږدئ، دا فحاشي، دا ګډېده، دا یو ځای کې بل ځای کې دا خلاف کارونه یې د شریعت او دا معاشره ورانوي. بعض خلک وایي همدردي او دي همدردي یې څه سره کوي؟ همدردي د فحاشۍ سره کوي؟ پرېږده هغه سړی په معاشره کې چې هر څه کوي، فحاشۍ والا دې فحاشي کوي، نشو تماشو والا دې نشې تماشې کوي، او ته څه وایې چې همدردي؟ نه، حق دی چې څوک هم په معاشره کې فحاشي خورئ هغه قسمه خلکو به مخنیوی کېږي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه ووایي؟ وایي داسې قسمه خلک به
کورونو ته نه پرېږدئ بل دوی کې دا فتنه وي والعیاذ بالله او خبرې به واضحه کوو ځکه چې شریعت دی شریعت کې پټ پناه نشته دوی د زنانو سره داسې لکه هلک چې او چې هلکانو سره کیني لکه جنیجو سره ناست دی نو هر طرف ته دوی فحاشي کوي والعیاذ بالله کیدای شي داسې به کي چې فحاشۍ والا نه خو فحاشۍ دوی نه اکثر ډېره خورېږي که هلکانو سره کې هم فحاشي کېږي که جنکو سره کې نو هم فحاشي کېږي والعیاذ بالله نو ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم دلته دا منع وکړه نو قصه د دې اجرا دا په دغه طایف کې راپېښه شوې وه پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه شان حصار کړی او خپل عسکري د هغه ځینې بیا اوچت کړو لږ بل ځای ته یې بوتو او بیا په منجنیق باندې حمله وکړه په دوی باندې منجنیق څه ته وایي ګټې چې ولي او لرې پې ولي دومره یعنی سخته او دومره غټه غټه چې هغه یو څو کسان یې اوچتوي په دې منجنیق کې کېښودی شي او بیا یې راکاږي او ویې ولي په دې څه کوي دوی نو په دې باندې قلاګانې سوری کوي په دې سره قلا سوری شي او دا اولنی منجنیق دی چې په اسلام کې استعمال شوی نو دا فایده م یاده کوي اولنی منجنیق او د منجنیق ګزار چې شوی دی نو دا د طایف په غزا کې شوی دی بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم بعض روایتونو کې راځي سیرتونو کې چې د دې قلا نه ګیر چاپېره غني غټې غټې غني هغه یې د دې قلا نه ګیر چاپېره پیغمبر صلی الله علیه وسلم خورې کړي وي بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو له تیزي ورکوله چې په غشو ولی دومره تیزي وله ورکوله مسند د امام احمد کې دا روایت دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی من بلغ بسهم فله درجة في الجنة ومن رمى بسهم في سبيل الله فهو له عدل محرر څوک چې د الله په لار کې غش ولي نیزه ولي نو لکه دی چې یو انسان ازاد کړي لکه دی چې د الله دپاره یو انسان ازاد کړي دومره اجر دی د دې سره د صحابه کرامو جذبې ښه ډېرې شوې نو ځکه ابو نجیح رضی الله عنه راوي د دې روایت هغه په خپله وایي چې 1400 نه زیات غشي ما ویشتي په دغه جذبه کې چې دې باندې الله دومره لوی اجر ورکوي مسلمانانو بیا بل یو کار وکړو چې کله مسلمانانو ته پته ولګېده چې اوس دا فایده نه ورکوي دا غشي ځکه چې هلته هغوی په قلا کې دننه ناست نو دوی یو شی استعمال کو چې هغې ته دبابه ویلی کېږي دبابه دغه ټینک نه دی دا نن سبا دې ته هم دبابه ویلی کېږي دا ټینکونه پخوا خو نه کوو دا نه لکه یو پیر فیسبوک باندې چا تصویر نشر کړی او ما لیدلی زوړ د جامو ګنډلو مشین دی وایي دا د خدیجې رضی الله عنها مشین دی ای به په دې جامې ګنډلې وایي که ایمان د پکې نو مخکې به یې نشر کوې او هر سړی لګیا د مخکې نشر کوي سبحان الله ورته لیکي نو په هغه زمانه کې د و کمزي کوو کوونو کیمره کمزي کوه تصویر چا وویستو نو دبابه د هغه وخت بل شی و هغه داسې و د لرګو نه به یو شی جوړ کړو لکه داسې ورته وایي ګاډۍ د لرګو نه د سرمنو نه به یې جوړ کړو بیا به هغې ته پړي واچول او دا پړي به یې اسونو ته ور واچول او په دې کې به کسان کېنول او بیا به یې دا وزغلوله نو دا ګاډۍ یا د دبابه چې به یې وزغلوله نو د دې سره به دوی هغه کوم سوری چې په منجنیق باندې په دیوال کې شی و هغه ځای ته به ورسېدو د دې دپاره چې په دغه سورو په سپیډ کې به ورشي نو دوی به ور ودانګي دې سورو ته نو ورننوځي به چېرته دې قلا ته به ورننوځي دا هم په دغه جنګ کې استعماله شوی و دې ته وایي دبابه دا کوشش هم پیغمبر صلی الله علیه وسلم کړی خو هغوی څه چلو چې کله دا دبابه روانه شوه او د قلا طرف ته تله هغوی ته پته ولګېده چې یاره دوی خو دغه دبابه رالیږي زموږ طرف ته ثقیف والا دا مسلمانان ولیدو نو د برې نه یې داسې چلو کړو چې اوسپنې به یې ګرمولې او هغه به یې راویشتې اوسپنې به یې ګرمولې او هغه به یې راویشتې تر دې چې کومه دبابه چې د دوی سره وه هغې ته اور ولګېدو او د مسلمانان د هغې نه راووتو چې څنګه ترې راووتو
او مخې د مسلمانانو طرف ته ورتلو د هغه ځای نه، نو بیا پرې د نیزو او د غشو ګزارونه وکړو، نو په دغه ځای کې هم بعض مسلمانان شهیدان شو. بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم امر وکړو د دوی د یرولو دپاره. دا ډېر سخت جنګ وګوره، او وجه د سختوالي دا وه چې دوی په څه کې پټ شوي دي؟ په قلاګانو کې پټ شوي دي، او قلا ته ورننوته د دې اسان کار خو نه دی، بل دننه چې پکې کوم قوم ناست دی نو هغه ښه تجربه کار قوم دی، هغه په جنګونو باندې پوهېږي، غشی به څنګه ولي، نیزه به څنګه ولي، کاڼی به څنګه ولي، ګزارونه به څنګه کې. و د دومره خطرناکه حربه دوی استعمال کړې ده چې اوسپنه به یې ویلي کوله، هغه به یې تکه سره کړه او بیا به یې په مسلمانانو ویشته. نو چې په یو سړي باندې داسې اوسپنه ولګي چې هغه ویلي شوي او یا تکه سره شوي، د هغه به څه حال دي؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دوی د یرولو دپاره یو بل سوچ وکړو. هغه سوچ یې دا وکړو، امر یې وکړو صحابه کرامو ته، وایي د دوی چې څومره د انګورو دا باغونه دي، د دوی د ثقیف والا د انګورو باغونه په دغه طایف کې، وایي دا ټول باغونه وله پرې کړئ او ویې سېځئ. مسلمانانو چې بشنګې شروع وکړه، نو ثقیف پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته پیغام راولېږو چې موږ تاله واسطه د الله درکوو او د خپل ولۍ واسطه درکوو، دا کار مه کوه. او دی ورته هم وایي زموږ دا مالونه ولې خرابوئ؟ که تاسو زورور شوئ په موږ باندې نو دا مالونه سبا ستاسو دي. که تاسو زورور شوئ په موږ باندې، مالونه د چا دي؟ هم ستاسو دي، سره زموږ باغونه خرابوئ. او که نه نو بیا پرېږدئ، په نوم د الله یې پرېږدئ او د خپل ولۍ ته وګوره پرېږدئ. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي فإني أدعوها لله والرحم، نو زه دا پرېږدمه د الله دپاره او د خپل ولۍ دا واسطه دوی ماله راکړې ده، نو دې د لاسه. په دغه منځ کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو بل سوچ وکړو. یو کس ته یې وویل ته اواز وکړه چې کوم غلام او مري چې په دې قلا کې دننه یي او هغه د دې قلا نه راکوشو او زمونږ خواله راغی، نو هغه ته مونږ هېڅ هم نه وایو، دغه سړی به ازاد وي. دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ډېر ناشنا سوچ. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه حکیم انسان چې د هغه دشمنان یهود و نصارا او غیر مسلمه تاریخ کې هغوی دا خبره لیکلې ده، او اوس هم شتي چې د دې انسان په شان حکیم او هوښیار سړی دا موږ په ټول تاریخ کې چېرته نه دی لیدلی. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا اعلان وکړو چې زه دوی سره چې کم چې کم غلامان او مریان دی خو به راوځي بهر ته که. نو 30 کسان د قلا نه راووتو، 30 کسان. په هغوی کې یو کس و د هغه نوم نفیع ابن مسروح رضی الله عنه. نفیع ابن مسروح داسې چل وکړو، دی د دې قلا نه راکوزېدو، نو د قلا نه خو داسې ته نشي راکوزېدی، نو د هغې دپاره یو پړی راځوړند کو او په دغه پړي باندې دی راکوشو. هغه پړی چې د کوهي نه پرې اوبه راویستی کېږي. نو کله چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله راغی او پیغمبر صلی الله علیه وسلم ولیدو چې دی په دې طریقه باندې راوتی دی، نو دې پړي ته خو په عربۍ کې بکره وایي که نه، نو د ده کونیت کېښودی شو ابو بکره رضی الله عنه. نو کله چې حدیث کې تاسو واورئ چې دا حدیث د ابو بکره رضی الله عنه دی، نو هغه دا ابو بکره دی. دی په دې طریقې باندې د څه نه راوتی و؟ د قلا نه راوتی و. دا 30 غلامان چې کوم راوتي و مریان دي، ټولو اسلام قبول کړه او پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا ټول آزاد کړي. بیا چې کله ثقیف قبیلې والا اسلام قبول کو وروسته، نو هغوی تپوس کړی و د دې ابو بکر رضی الله عنه په باره کې، او پیغمبر ته یې دا ویلي وي د ابو بکر موږ له واپس راکړه. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته هو طلیق الله و طلیق رسوله، اخو الله ازاد کړی دی او د الله پیغمبر ازاد کړی دی، موږ یې تاسو له نشو درکولی. ابو بکر رضی الله عنه بیا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره په دغه دوران کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو خوب هم ولیدو، ډېر ناشنا خوب. او هغه خوب یې صحابه کرامو کې ابو بکر صدیق رضی الله عنه ته بیان کړو. ورته وی ابو بکر وی ما داسې خوب ولیدو، انی رأیت انی اهدیت لی قعبه، خوب مې داسې ولیدو چې چا ماله یو غټ لوښی په هدیه کې راکړو.
غټ لوښی دی ډک دی د خوراک نه، او بیا یو بانګي راغی چې په دې کې د خپله مکوخه واله تر دې چې هغې کې چې څه و هغه ټول واوړېدو، په دې لوښي کې چې څه و هغه ټول واوړېدو. نو دې نه دوی دا تعبیر راویستو پیغمبر صلی الله علیه وسلم او ابوبکر صدیق رضی الله عنه چې دا څه یعنی دوی چې کوم مطلب دپاره لګیا دي نو دا نن کېدو والا نه دی. دا حصار چې کله ډېر اوږد شو او مسلمانان ستړي شو، ته سوچ وکړئ چې سره پاسه 20 شپې دوی دغه شان ولاړ دي او دا ګزارونه دي او دا حملې دي او طائف فتح نه شو. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم عمر بن خطاب رضی الله عنه ته ووی وینادي فی الناس، دې خلکو ته آواز وکړه انا قافلون ان شاء الله، سبا به موږ واپس کیږو یا موږ واپس کېدو والا یو، بس ځو. مسلمانانو باید دا خبره ښه ونه لګېده، ښه ونه لګېده مطلب داسې چې یعنې دا په ډېره درنه ولګېده او دا ورته ډېره ناشنا ښکاره شو. وی نذهب ولا نفتحه یا رسول الله موږ به داسې واپس ځو، طایف به نه فتح کېږي. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته ویل بیا صحیح ده چې نه ځئ واپس او واپس له ستاسو نه دي خوښ نو بیا جنګ کوئ. نو هغوی جنګ کې ورننوتو، ښه زخمونه پکې ولګېدو او بعض پکې شهیدان شو. نو بعضو پکې ووي یا رسول الله احرقتنا نبال ثقیف، یا رسول الله د ثقیف خاندان غشو موږ وسېزلو، فادعو الله علیهم، خیري وکړه دوی ته چې الله یې تباه کړي. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم اللهم اهد ثقیفا وأتي بهم، یا الله ثقیف ته څه وکړه هدایت وکړه ورایې وله. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته د هدایت سوال وکړو. بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی انا قافلون غدا ان شاء الله، موږ به سبا بیا واپس کیږو. فسروا بذلک، نو خوشحاله شو، دې پیر له خوشحاله شو. اول پیر له څه وی نه ځو، خو چې کله پکې دا زخمونه ډېر شو او مړي پکې مو شو نو خوشحاله شو او به تیاری شروع کړو. ورسول الله صلی الله علیه وسلم یضحک، او پیغمبر صلی الله علیه وسلم موسکی وکړه چې دوی دې حالاتو ته وکتو. چې مخکې مو ورته ووایي چې ځو، نو دوی وایي نه موږ به طایف په څنګ نه فتح کېږي او موږ به داسې ځو. خو چې نن مې ورته ووایي ځو نو هر یو بس خوشحاله دی، خپل سامان یې راواغېستو روان شو. په دې طریقې سره دوی راواپس شو. الله د پیغمبر د دعا قبوله کړې ده، را به شي انشاءالله د ثقیف بیا الله ټول مسلمانان کړي دي او راغلي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواته. الغرض پیغمبر صلی الله علیه وسلم د طایف نه روان شو او د ثقیف قبیلې والا او کوم چې په قلا کې و هغه په قلاګانو کې پاتې شو. په دغه دوران کې سراقه ابن مالک الجعشمي رضی الله عنه، سراقه څه قصې تاسو ته معلومه ده که نه؟ بدر کې او بل پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله هجرت کو، د هجرت په لار کې هغه اس هغه خپې چې ښخې شوي دا هغه کس دی سراقه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم د طایف د طرف نه روانو جعرانه ته. په جعرانه کې څه غنیمتونه ټول هلته پراته دي، حنین هغه غنیمتونه په جعرانه کې دي که نه. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم جعرانه ته روانو، په لاره کې ورسره سراقه میلاو شو. نو د سراقه د انصارو یو ټولګي ته ورننوتو او هغوی سره خو غشي او نیزې په لاس کې و، نو هر یو پې داسې ووایي چې چل دی ولې راغلی. نو سراقه ځان ورورسو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته او هغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ناسو په اوښ باندې یا په اوښه باندې. نو سراقه په خپله وی فرفعت یدی بالکتاب، ما هغه خط اوچت کو، دسره یو خط و، دا خط دله پیغمبر صلی الله علیه وسلم لیکلی و، هم په حقه ورځ یې وله ورکړی و. دا ورته پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلي وی سراقه که زمونږ خبر دی چاله ور نه کو، کله چې ابوبکر او پیغمبر صلی الله علیه وسلم هجرت کو په لاره باندې لیدلي و که نه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته ویلي که تا چاله خبر ور نه کو نو ته زمونږ د طرف نه په امن و امان کې. دا خط دا خو لوس شوی. نو چې کله دی پیغمبر ته راورسېد دا خط یې اوچت کو، یا رسول الله هذا کتابک لی، دا ستا خط دی، انا سراقة بن مالک بن جعشم، زه سراقه یم، دا ستا خط دی.
څوک مې خبر کړي د اوسه پورې نه دي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی یوم وفاء و بر، نن خو د وفا ورځ ده، نن د وفادارۍ ورځ ده، را نږدې شه دې ورځه. چې کله ور نږدې شو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته یې ماته کلمه ووایه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته کلمه ووایي او په دې طریقې سره سراقه بن مالک رضی الله عنه شو مسلمان شو. بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم جعرانه ته راورسېدو. جعرانه علاقې ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم راورسېدو د جمعرات په شپه باندې. د ذوالقیدې په میاشت کې 15 ورځې تېرې شوې. ډېر اوږد سفر دی دا، یعنې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا ډېر اوږد سفر کړی دی. په کوم وخت کې راوتی دی؟ رمضان کې راوتی دی، ځکه چې مکه پکې فتح شوه، بیا حنین دی او بیا د طایف غزا ده. نو ذوالقیدې ته پکې خبره واورېده. نو دا 15 د ذوالقیدې و او د جمعه شپه پیغمبر صلی الله علیه وسلم جعرانه علاقې ته راورسېدو او په جعرانه کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم 14 ورځې تېرې کړې او غنیمتونه یې نه تقسیمول. وجه دا وه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی که چېرته دغه حوازین او دا ثقیف والا راشي او مسلمانان شي نو څه چې موږ سره پراته دي دا به دوی له واپس ورکو. او چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته پته ولګېده چې څوک رانلو نو امر یې وکړو چې غنیمتونه تقسیم کوي. ډېر زیات غنیمتونه و په دې غزا کې. تېر شوي درس کې ما ذکر کړي او دا خبره موږ کړې وجه د هغې څه وه؟ ځکه چې هغوی هر څه د ځان سره راوستي، څاروي، سامانونه، چې مالونه چې څه وو هغه ټول یې راویستي. نو د دې د لاسه غنیمتونه بې انتها زیات. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم شروع کړه په هغه کسانو باندې چې هغو ته ویل کېږي المؤلفة قلوبهم. المؤلفة قلوبهم دا څوک دي؟ هغه کسان چې د هغوی زړه ساتلی کېږي، چې نوی نوی اسلام قبول کړی دی، مکې والا خصوصا، او اسلام یې لا زړه ته پوره نه دی کوشوی. شروع په دوی باندې وشو او دا د عربو مشران هم په دغه ټیم کې، قریشو کې مشران خلک وو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې اول دوی له ورکم نو چې د دوی د زړه ته د اسلام کوشي او دوی د زړه مضبوط شي په دې دین باندې، نو دا به موږ له ډېره لویه فایده راکړي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم شروع د ابو سفیان نه وکړه. ابو سفیان ابن حرب، تاسو به حیران شئ چې څومره غنیمتونه وو. یوازې ابو سفیان له 100 اوښان ورکړي دي، 100 اوښان. او بیا ابو سفیان ابن الحارث د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د تره زوی، هغه له 100 اوښان ورکړي دي. اقرع ابن حابس التمیمي له 100 اوښان ورکړي. عیینه ابن حصن الفزاري هغه له 100 اوښان ورکړي دي. علقمه ابن علاثه هغه له 100 اوښان ورکړي. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم عباس ابن مرداس هغه له اوښان ورکړو، خو د دې 100 نه کم وو. نو هغه یو ګیله وکړه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته، چې ګیله راورسېده نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم امر وکړو، وی عباس ابن مرداس له 100 پوره کوي. حکیم ابن حزام پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی دله 100 اوښان ورکړي. څو له ورکوي؟ 100. چې 100 اوښان یې واخېستو لږ ساعت بعد بیا راغی، وی یا رسول الله لږ نور نه راکړي؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی ورکړي 100 اوښان وله نور ورکړي. په دویم پېر ګور راغی، نو څو اوښان شو؟ 200. بیا لږ ساعت بعد راغی او غنیمتونه تقسیدو یې ماله پکې برخه. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم 100 اوښان نور ورکړو. 300 اوښان دا صرف حکیم ابن حزام اخیستي. بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه ته نصیحت وکړو، یا حکیم، حکیمه ان هذا المال خضر حلو، دا مال خو تک شین دی او مزیدار هم دی، خونم ډېر ښایسته دی. فمن اخذه بسخاوة نفس بورك له فيه ومن اخذه باشراف نفس لم يبارك له فيه. حکیمه دا خبره یاده که دا مال که چاته داسې میلاو شي چې هغه یې نه غواړي او ده ته میلاو شي، الله ورته پکې برکت اچوي. خو چې کله ته هیرس کې نو بیا پکې برکت نه وي. مطلب د دې نصیحت وکړو چې ستا دا برکت، ستا دا هیرس څه دی؟
ډېر دی. ته دویم پیر رالي، بیا په دریم پیر رالي. نو ګوره په داسې مال کې وي برکت نه وي. او ویده سړی داسې کالذي یأکل ولا یشبع، خوراک کوي او مړېږي نه. سبحان الله، زار شم د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خبرونه. نن سبا موږ ډېر داسې لیدلي دي چې خوراک کوي او مړېږي نه. په ډېر مال کې، په ډېر مال کې، په ډېر جیدات کې هم دا غریب د غربت ژوند تېروي او ټول عمر له ګیلې شکوي. او نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کوم سړی دې مال ته ځان مخې مخې ته کوي، نو دې ته به کې بیا برکت نه میلاوي. او یو سړي ته میلاو شو، صحیح ده، هغه ته به کې الله برکت اچي. والید العلیا خیر من الید السفلی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته حکیمه اوچت لاس د لاندیني نه غوره دی. اوچت کم یو دی؟ ورکړې والا. او کوز لاس کم یو دی؟ غوښتو والا. د هغې نه دغه لاس غوره. حکیم ورته بیا دا وویل یا رسول الله والذي بعثک بالحق، په هغه رب مې دې قسم وي چې تی رالیږلی د دنیا نه د تلو پورې به زه د چا نه څه شی ونه غواړم. د نصیحت به داسې شروع کړو. بیا چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کله دنیا نه لاړ، ابوبکر صدیق رضی الله عنه به بیا چې کله څه ورکولو د هغه خلافت و حکیم به راوغوښتو او به څه نه اغوستو. بیا عمر بن خطاب رضی الله عنه خلافت راغی، چې کله هغه څه به ورکول حکیم ته به یې راشه، هغه یې زه نه علم. نو بیا امیر المؤمنین دا وی عمر بن خطاب وی انی اشهدکم معشر المسلمین، اے مسلمانانو تاسو ګواه کومه چې زه په دې مالفۍ کې چې د حکیم پکې برخه رسي زه یې دله ورکومه، خو دی نه اخلي تر دې چې دنیا نه لاړ. دغه د حکیم اخرنی پیر شو چې ده پکې مال وغوښتو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه، او د هغې نه بعد بیا بلکل څه نه دي غوښتلي. او ویې غوښتم د داسې انسان نه چې هغه هم سم غني و، راغی سلو خان والا، بیا سلو خان او بیا سلو خان. ګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته اوله کې د نصیحت نه کوم، یعنې کله چې دی راغی سلو خان خو یې واغېستو، بیا راغی غواړي، پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته نصیحت کړی نه. بیا راغی ویې غوښتو، پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته نصیحت کړی نه. چې کله ده د هر څه څه چې زړه غوښتو هغه یې واخېستو، نو بیا ورته نصیحت وکړو چې پرېږده چې هغه څه چې غواړي چې هغه والي که نه. داسې سخي انسان و. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سخاوت تاسو به اوس واورئ. پیغمبر صلی الله علیه وسلم صفوان ابن امیه چې هغه په هغه ټیم کې مشرک و، 100 اوښانې وله ورکړي وو، 100. بیا ورته اواز وکړو صفوان یې راشه، هغه 100 اوښان روان کړو، څه خوشحاله وي راشه. چې ورغی هغه صحابو ته یې 100 وله نور ورکوي. هغه 100 روان کړي وو، په هغه نورو 100 پسې به وو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته یې صفوان راشي چې راغی 100 وله نور ورکړو. وي 300 اوښان ته بوسه. ځکه صفوان په خپله وایي وی اعطانی رسول الله صلی الله علیه وسلم یوم حنین وانه لابغض الناس الی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم مال دا مال لاکو او د ځمکې په دې مخ باندې زما دقه سړی بدي شو، فما زال يعطيني حتى صار وانه احب الناس الی. وی دومره ورکړه او داسې کریم انسانو، وی دومره څه مال راکړو چې کله ما دا مال وړو واپسې کې، نو د ځمکې په دې مخ باندې زما دومره څوک نه و خوښ څومره چې مې دغه سړی خوښ. هغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم. حارث ابن هشام له پیغمبر صلی الله علیه وسلم 100 اوښان ورکړي، سهیل ابن عمرو له 100 اوښان ورکړي، حویطب ابن عبدالعزى هغه له 100 اوښان ورکړي. بیا د هغې نه بعد 50 یې ورکړي، 40 یې ورکړي. تر دې چې خلکو کې خوره شوه، دا خبره سمه خوره شوه، وي خلکو راشئ محمد صلی الله علیه وسلم داسې ورکړه ورکوي چې د هغې مثال نشتی. او چې دا واز کله خور شو، بانډچیان یو شور ولګو. بانډچیان خو به سادهګان وي، او چې پته ورته ولګېده چې یاره 100 اوښان او 50 او اوښ ګوره ډېر قیمتي، زموږ په دې زمانه کې سم قیمتي دی، او د هغوی په زمانه کې خو به سم قیمتي و. بد دې بانډچیان خو ساده دي، د ښاریانو د ښار نه هغوی لرې داسې په طریقه نه پوهېږي ډېر. زموږ د زمانې د بانډچیان هم دغه شی دي، یو شی بانډچیان ټول یو شی. او چې رالو به پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې راپڼ شو، او پیغمبر صلی الله علیه وسلم یې ډیکه کو یوې ونې ته چې په هغه ونه کې غني وې، غني
نو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم داسې په شا روان دی او دا منظر په خپل دماغ کې جوړ کړي د څنګه جز انسان چې کله دا خلک پرې راپون شو پیغمبر یې ځان سره دیکه کو او شاته یې روان کړی د هغه ونې له یې بوتو په هغه ونه کې غني وي په غنه کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم صادر ونښتو هغه صادر تراخ کودی شو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی اعطوني ردائی زما د صادر مال راکئ زما د صادر مال راکئ لږ صبر وکئ فلو كان عدد هذه العضاه نعما لقسمته بينكم زما دې په الله قسمي د څومره چې تهامي علاقې د ونې دي که نه او یا د غني تاسو یې نه که د دې په اندازه باندې ماله چا ګړې بیزې راکړې نو هغه به م ستاسو په منځ کې تقسیم کم ثم لا تجدوني بخیلا او چېرته به ګورئ د خپل پیغمبر بخیل ونه مومئ ولا کذوبا او نه به چېرته ما دروغجن ومومئ ولا جبانا او نه به د خپل پیغمبر چېرته بزدله ومومئ ګورئ زه بخیل نه یم زه ګورئ مالونه نه جمع کوم یو روایت کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم پاسېدو او د دې اوښ د دې ملا نه یې داسې یو دوه ویښته راوشکول به یې داسې ونیو وایي زما پکې دومره برخه هم نشتې زما پکې دومره برخه هم نشتې صبر وکئ ها خمس چې کوم اخیستی کېږي هغه هم زه بیا په تاسو تقسیموم نو تاسو د صبر نه کار واخلئ ستاسو د پیغمبر ګورئ بخیل نه دی نه ستاسو د پیغمبر دا مالونه جمع کوي ځان له داسې ښایسته اخلاق داسې نرم انسان داسې کریم انسان او داسې غټ زړه والی انسان ځکه بعضې روایتونه کې راځي صحابه کرام وایي چې تپوس شو پیغمبر صلی الله علیه وسلم څنګه کریم و د هغه سخاوت څنګه و وی خو دریاب و دریاب ډېر سخي که نه دریاب څه سخي هر څوک ترې فایده اخلي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی دریاب و دریاب په دغه ټیم کې یو بانډچي راغی پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې راغی وی یا رسول الله موږ له پکې هم څه راکړه که نه بانډچیان خو سادهګۍ پیغمبر صلی الله علیه وسلم یې ورکوي وله دا دوه غرونه چې کوم ښکاري د دې په منځ کې چې کوم ځای دی دا ټول وله د بیزو ګډونه ډک کوي پرېږدي چې بوځي دا هر څه وله ډک کړو دومره بیزې ګډې وله ورکړې چې کله هغه قوم پسې ورغی هغه بانډچي سخت متاثره شوی چې ورغی وی ای قوم اسلموا ای قومه اسلام قبول کړئ اسلام فوالله ان محمدا لیعطي عطاء من لا يخاف الفقر فالله مې د قسمي محمد صلی الله علیه وسلم هغه سړی نه دی چې د غریبۍ نه هېرېږي هغه داسې انسان دی داسې مال لګوي او داسې څه به درله درکړي چې تاسو به ورته حیران شئ اسلام قبول کړئ اسلام وي نه هېرېږي د غریبۍ نه دا د مسلمان شان دی بعض غریب له 5 ریاله ورکوي او سوچ پکې دا کوي چې زما هغه بچي او که زه غریب شم 5 ریالو کې به دی دا سوچ کوي او که زه چېرته دې ځای کې دا مال ولګوم او زه غریب شم او که زه دا صدقه ورکړم زه غریب شم نه وي ان محمدا لیعطي عطاء من لا يخاف الفقر پیغمبر صلی الله علیه وسلم ګورئ د هغه ناشنا ورکړه د هغه د غریبۍ نه هېرېږي او پیغمبر صلی الله علیه وسلم بلال رضی الله عنه ته هم دا نصیحت کړی و که نه یا بلاله خرچه کوه مال لګوه مه هېرېږه عرش باندې یو رب دی او به درله ډېر څه درکوي یو بل بانډچي راغی پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې او دا قصه په صحیح بخاري کې ده ابو موسی الاشعري رضی الله عنه په خپله دا قصه بیانوي وایي زه د پیغمبر سره ومه په جعرانه کې همدغه علاقه کې ومه او بلال رضی الله عنه مو نو یو بانډچي راغی بانډچیان سادهګانې راغی نه سلام کلام هېڅ هم نشته الا تنجز لي ما وعدتني هغه لوس یې کړی وه پوره کړې که نه پوره کړې وي پیغمبر به اوس یې چېرته لوس کړی چې زه به تاله د مال غنیمت نه لویه برخه درکړم نو دی هغه لوز یې پیغمبر ته رایاد کو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته ابشر زیر یې درله درکوو دا دی اوس هم د سعودیان دا ټکی ډېر وایي عرب ابشر یعنې زیر یې درکوو ستا دا کار به وشي نو هغه ورته قد اکثرت علی من ابشر ته دا ټکی بار بار وایي ابشر داسې نه وه په کار پیغمبر ته څوک داسې وایي خو دې ځای کې په ده باندې نیوکه په دې نه کېږي ځکه چې دا څه دی بانډچي دی عربي دی بدو دی او بدوان خو یې ساده
نور داسې مواقف دي د دوی که د واورېدو حیران شي به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره خو داعي او عالم د هغه به داسې طریقې څنګه چې د پیغمبر و د دوی سره به ګزاره کړي د دوی سره به څه کړي ګزاره به کړي یعنې چې بیا ته د ده سره هم داسې معامله کوي لکه څنګه چې د هغه سړي سره کوي چې هغه د ده نه په ادب کې او په اخلاقو کې اوچت دی یا تعلیم یې ډېر دی یو سړی په ښاري کې اوسېږي یو سړی په بانډو کې پروت دی یو سړی په غرونو کې اوسېږي لازم به دوی په اخلاقو کې څه اخلاقو کې به فرق کړي پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې خبر باندې غوسه شو هغه ته څه ونه وي ابو موسی اشعري او بلال رضی الله عنهما ته مخ واړو وی رد البشرى ده خو هغه زیری واپس کو قبول یې نه کړو زما هغه زیری فاقبلا انتما تاسو یې قبول کړئ هغه زیری هغه وی یا رسول الله قبیل نه موږ قبول کړی او خوشحاله وي چې پیغمبر سړي ته وي ابشر زیری دله در کومه دا به څوک نه قبلوي بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو لوښی راوغوښتو او په هغه لوښي کې لاسونه خپل وینځل او مخ مبارک یې وینځو او د خولې اوبه پکې ټوکړې او بیا هغوی ته وي اشربا منه وافرغا على وجوهكما ونحوركما وابشرا د دې نه اوبه وڅښئ او بیا په خپلو مخونو واړوئ په خپلو غاړو کې ترې واچوئ وابشرا او زیری دله در کومه که سړی سوال وکړي چې پیغمبر په دوی باندې دا کار ولې وکړو یو خو دا غټه خبره د غټ فضیلت دی چې دوی ته میلاو شو د معمولي خو نه دی صحابه کرامو په دغه اوبو پسې جګړې کولې او دوی ته میلاو شو دویم پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې بانډچي ته وښوه چې تا خو زموږ د زیری واپس کو خو زموږ ملګري داسې دي دا دي صحابه کرام نو هغوی هغه اوبه راواغستې او سیت یې وس کړي سیب په مخونو واچولې او سیب په ځان اړولي په دې کې ام سلمه رضی الله عنها ورته آواز وکړو د خیمې نه هغې هم دا خبرې واورېدې وی ان افضلا لامکما د خپلې مور دپاره تیم پرېږدئ دا برکتي اوبه دي نو د هغې دپاره تیم پرېښودي پیغمبر صلی الله علیه وسلم د صفوان ابن امیه نه زغرې راوړې وي یاد دي دا اوس ته که نه مکه کې یې اغستې وي چې دا دې جنګ له وړم او بیا به تاله واپس راو کله چې دا جنګ ختم شو پیغمبر صلی الله علیه وسلم صفوان ته آواز وکړو انا قد فقدنا من ادراعک ادرعا فهل نغرم لك اصغرو کې بعض ورکې شوي دي نو څه چل وکړو جرمانه در کړو د هغې که څنګه پیسې د هغې په ځای در کړو هغه وی لا یا رسول الله لان فی قلبي اليوم ما لم یکن یومئذ نن یا رسول الله نن ګوره زما هغه زړه نه دی کوم چې په هغه ورځ الله اکبر ګوره اسلام د انسان زړه بدلوي نه یا رسول الله وی نن زموږ هغه زړه نه دی متاثره شوی دی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مال غنیمت تقسیمو او په دغه دوران کې یو واقعه راپېښه شوه واقعه د ذوالخویسرة التمیمي د ذوالخویسرة دا قصه چې کومه ده دا به انشاءالله را روان درس کې بیانوم دا ډېره تفصیلي خبره ده ځکه چې د خوارجو په دغه نهج باندې ذوالخویسرة چې کوم منهجو په دې باندې اوس هم خلک شته چې د هغوی دغه نظریه ده والعیاذ بالله نو هغه وخت غواړي دغه ټیم کې یو بل کار وشو تاسو خو واورئ چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو له دا ورکړي او بل له دا ورکړي انصارو نوم پکې راغی نه نو انصارو خپل منځ کې خبرې شروع کړي زړه کې خبرې راغلي کړي انسان دی انسان خو کمزوری تر دې چې حسان ابن ثابت رضی الله عنه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم شاعر هغه پکې هم خبرې وکړې بلکې هغه پکې شعرونه وویل او صفتې پکې وکړو د انصارو وجاهدوا في سبيل الله واعترفوا للنائبات فما خاموا وما ضجروا دا خو هغه خلک دي چې په الله وی ایمان راوړی دی په هره سخته کې ولاړ دغه پیغمبر سره نه دي واپس شوي دوی د یوې سختې نه كما رددنا ببدر دون ما طلبوا د بدر غزا ته وګوره او بیا د هغې نه بعد د احد غزا ته وګوره فما ونينا وما خمنا وما خبروا منا عثارا وجل القوم قد عثروا
ټول عمر موږ د پیغمبر سره جهادونه کړي، موږ ولې کمزوري شوي نه یو؟ بعضو پکې دا ووي پیغمبر قریش له ګوره څومره غنیمت ورکړو، موږ له رانه کړو، وسیوفنا تقطر من دمائهم، او زموږ تورې دغه دي پرتې دي، اوس هم د قریشو وینې څاڅي وایي. ټول عمر چې ورسره موږ جنګېدلي یو، نن هغوی ته سلو خان یو ته یو کس ته، او موږ له رانه کړو. انسان په زړه کې دا خبرې راځي. او بیا دا روایتونه کې راځي چې قال احداثهم، دا پکې کم عمرو دا خبرې وکړي، بعضو پکې دا خبرې وکړي، بعضو پکې لا دا ووي وإذا كانت الشدة فنحن ندعى، د سختو په حالاتو کې موږ ته اوازونه کېږي، وتعطى الغنائم غیرنا، او غنیمتونه نورو ته میلاوي، او ډېرې خبرې شوي. بعضو پکې دا ووي اوس به موږ څه کوو، د خپل قوم سره میلاو شو. سعد بن عباد رضی الله عنه چې د انصارو مشر و، هغه لاړ پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې، او ټولې خبرې ورته وکړې یا رسول الله، بعض پکې دا خبرې کوي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وویل سعد لاړ شه او فجمع لي قومک، دا ټول انصار را جمع کړه. خو صحیح دی یا رسول الله، انصار یې را جمع کړو، څومره انصار چې هغه ټول یې را جمع کړو. او بیا سعد رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې راغی، یا رسول الله قد اجتمع لك هذا الحي من الانصار، انصار ټول دغه ځای کې را جمع شوي ناست دي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم راغی فحمد الله واثنى عليه بالذي هو له اهل، وحمد وثناوي او بيوي يا معشر الانصار، اے دا انصار ټولګیه، ما قالت بلغتني عنكم، دا کمی خبرې ستاسو طرف نه ماته رارسي، وجدة وجدتموها في انفسكم، زړونو کې بس خبرې راغلي دي، راورسېدې ماته. الم آتكم ضلالا فهداكم الله، زه چې درلم تاسو ګمراهان نه وئ، نو الله دله هدایت درکړو. هغوی به وایي بل الله ورسوله امن وافضل، او یا رسول الله، الله او د الله د رسول احسان دی دغه، او جړل ټولو سرونه ټیټ نیولي وو. بیا ورته وایي ومتفرقین فالفکم الله بي، تاسو ټول ګډوډ نه وئ، د یو بل سره جنګونه کول، الله زما د لس را جمع کړي نه. هغوی به او احسان د الله دی، او بیا د الله د پیغمبر دی، او جړل به د سترګو د اوښکې روانې وي. وعالة فاغناكم الله بي، تاسو غریبانان نه وئ، الله زما د لس مالداره کړي. هغوی او احسان د الله دی، او بیا د الله د رسول دی، او جړاګانې کولې. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته دغه جواب پرېږدي، الا تجیبونني، صحیح جواب راکړئ. تاسو جواب ولې نه کوئ؟ تاسو خو جاړئ ټول، تاسو خو دغه یو خبره کوئ چې او الله او د الله د رسول احسان دی. نو هغه ټولو په جمع ووایي وبماذا نجیبک یا رسول الله، یا رسول الله، نو تاسو له موږ څه جواب درکوو؟ موږ تاسو سره خبرې نشو کولی. داسې قدرمن خلک وو، داسې اوچت مؤمنان. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته اما والله لو شئتم لقلتم فلصدقتم وصدقتم، په الله مې د قسمې تاسو هم خبرې کولی شوئ، خو نه یې کوئ، ځکه چې عزتمن خلک یئ، ځکه چې درانه خلک یئ، ځکه چې مؤمنان یئ، ځکه چې د پیغمبر قدر کوئ، ځکه چې حیاناک یئ. یعنې تاسو داسې خبرې کولی شئ چې رښتیا به یې او خلک به راته هم رښتینې وایي. ولې تاسو ما ته دا نشئ ویلی چې اتیتنا مکذبا فصدقناک، صحیح ده، خو ته چې موږ پسې رالې چا راته هم رښتینی نه وي، موږ درته رښتینی ویلی دی. د هغوی هغه جړاګانې ښه ډېرې شي. ومخذولا فنصرناک، تاسو ما ته دا هم ویلی شئ چې ته خو د مکې نه قوم شړلی وي، موږ دله ځای درکړی و، تا سره چا مرسته نه کوله، موږ در سره مرسته کړې وه. وطریدا فآویناک، ته مکې والا شړلی نه وي، موږ دله خپلې علاقې درکړې وي، موږ تا نه بچي قربان کړي دي، موږ تا نه خپل مالونه قربان کړي دي. وعائلا فاغنیناک، ته غریب نه وي، موږ پسې چې رالي، خو مالداره شوي، زموږ سره اوسېده که نه. تاسو ټول دا خبرې کولی شوئ، خو نه کوئ، ځکه چې ستاسو ایمانونه ډېر اوچت دي، ځکه چې ستاسو اخلاق ډېر اوچت دي. ټولو انصارو جړل. یو روایت کې راځي وایي دومره وجړل حتی اخضلوا لحاهم، تر دې چې د اوښکې د هغوی په دې ګیرو روانې وي،
د اوښکې د هغوی په دې ګیرو داسې روانې وي او دا ګیرې د دې زنګنانو سره لګېدلې وي غلي ناستو صرف به ژړاګانې کولې او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبرو ته غوږ ایښودو بیا ورته پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی یا معشر الانصار او جئتم في انفسكم في لعاعة من الدنيا تألفت بها قوما ليسلموا تاسو د یو سپکې دنیا د لاسه په زړه کې خبرې راغلي دنیا څه شی دی دا مال څه شی دی دا خو ما دوی له په دې ورکو چې دوی په دې اسلام کې مضبوط شي ووکلتکم الى اسلامکم او ما ته پته و چې ستاسو اسلام مضبوط دی تاسو دې خبرو ته ضرورت نه لرئ نو ځکه ما دا قوم تاسو باندې مخکې کړی دی افلا ترضون یا معشر الانصار ای د انصارو ټولګې تاسو په دې نه راځي ان يذهب الناس بالشاة والبعير چې خلق به د ځان سره وخان او ګړي بوزي وترجعون برسول الله في رحالكم او تاسو به د ځان سره پیغمبر واپس خپلو کورونو ته بوزئ فوالذي نفس محمد بيده لولا الهجرة لكنت امرأ من الانصار پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته په الله مې دې قسم که هجرت نه وی نو زمم د انصارو یو کس وی ولو سلك الناس شعبا وسلكت الانصار شعبا لسلكت شعب الانصار که چرته ټول دنیا په یو طرف روان شي او انصار په بل طرف روان شي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی زمم د انصارو په لار تللی وی اللهم ارحم الانصار وابناء الانصار وابناء ابناء الانصار یا الله وی رحم وکړه په انصارو باندې یا الله رحم وکړه د انصارو په بچو باندې او یا الله رحم وکړه د انصارو د بچو په بچو باندې د ښایسته دعا پیغمبر صلی الله علیه وسلم د هغوی دپاره وغوښته روایت کې راځي په صحیح بخاري کې دا روایت دی فبكى الانصار رضي الله عنهم حتى اخضلوا لحاهم وقالوا دا ګیرې په دې اوښکو کې لمدې شوې او دی وی رضینا برسول الله قسما وحظا موږ په دې راضي یو چې پیغمبر زموږ په قسمت کې دی زموږ اوښان نه دي په کار زموږ سره زر نه دي په کار زموږ سپین زر نه دي په کار زموږ دغه پیغمبر په کار دی چې ځان سره کورونو ته بوځو دلته دا خبره یاده کوي چې انصارو په دې زړه کې چې دا خبره راغلې ده هغه هم دا و دوی یېرېدلي وو چې دا پیغمبر خو راغی مکه فتح کړه او زموږ نه دلته پاتې شو د خپل قوم سره میلاو شو نو زموږ مدینه به موږ ته خالي پاتې شي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی نه زه به تاسو سره واپس ځم مدینې ته واپس پیغمبر صلی الله علیه وسلم مدینې ته تللی دی او هغه به انشاءالله پر روان درس کې بیانو او مدینه کې د هغه وخته پورې ژوند تېر کړی دی چې کله پسې ملک الموت راغی او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه ساه واخیسته خو هغه انصار هغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه دي پرېښودي پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ژوند د اخرني ساه پورې او د ساه وتو پورې د انصارو سره ملګری و د انصارو په علاقه کې اوسېدو د انصارو په ځمکه باندې اوسېدو هغه ځای کې ژوند تېر کړی دی چې هغې ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله راغی نو یوازې ملګري نه غریب و چا وله ځای نه ورکو پیغمبر صلی الله علیه وسلم په هغه ځای کې وخت تېر کړی دی او د هغه اوازه پورې د انصارو سره ملګری و چې کله عایشه رضی الله عنها او دا په ژوند کې د ټولو نه سخته ورځ د یادې کوي په ژوند کې د ټولو نه سخته ورځ دا وه چې کله عایشې رضی الله عنها د خپلې کوټې د کړکۍ نه کپړه اوچته کړه وی راشئ ستاسو د پیغمبر نه ساه وتې دی راشئ هغه کې حرکت نشته نو هغه انصار د هغه وخته پورې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره ملګري او پیغمبر صلی الله علیه وسلم د هغوی سره ملګري انصار په دې باندې راضي وو چې پیغمبر دې زموږ سره لاړ شي ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث کې وی د انصارو سره محبت دا د ایمان نښه ده او د انصارو سره دشمنی او د انصارو سره بغض دا د منافقت نښه ده په دې طریقې سره انصار چې دی هغه راضي شو او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې کې ډېر حکمتونه چې ولې دغه کسان مخکې کړو نو لوی حکمت پای کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ذکر کړی دی په بعضو روایتونو کې چې انی اعطي قوما اخاف ضلعهم وجزعهم زه بعض قومونو له ګولی مال ورکومه په دې نه چې هغه د دې نورو نه غوره دي خو په دې وله ورکومه ځکه چې هغوی کې کوږوالی نو زه غواړم چې د هغوی نه دا کوږوالی وځي زه غواړم چې هغوی په دې اسلام باندې مضبوط شي یو روایت کې داسې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی
إني لأعطي رجالا حديث عهدهم بكفر زاغ خلق لمال دير ورکم چې هغوی کفر ته نږدې په دې دلاسه کفر ته نږدې معنی چې کفر نه نوي راوړېدلي د دې دلاسه چې دوی د دې کفر نه زړه تور شي په دې اسلام باندې د دوی زړه مضبوط شي په روایت کې داسې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی ان قریشا حدیث عهد بجاهلیة ومصیبه قریش چې دي نوي نوي د جاهلیت نه راوتي دي نوي نوي د شرک نه راوتي دي وإني أردت أن أجبرهم وأتألفهم زما مقصد دا دوی لمې دا مال په دې ډېر ورکو چې د دوی دا زړونه په دې اسلام باندې مضبوط شي او پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی اما والذي نفس محمد بيده په روایت کې وی جعيل بن سراقه رضي الله عنه د دې ناشنا قصه جعيل بن سراقه او په دې باندې د بیان ختمو جعيل بن سراقه د ډېر غریب مسلمان او پوخای اسلام قبول کړو په اولنی ورځو کې ډېر غریب او د مخ نه ډېر بدرنګ و د بنو قریظه کوم ورځ چې وه په هغه ورځ چې کوم جنګ شوی و یو سترګه پکې د ده لګېدلې و نو یو سترګې کار هم نه کو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د هغه په باره کې و اما والذي نفس محمد بيده په هغه رب مې د قسمي د چا په لاس کې چې زما ساده لجعيل بن سراقة خير من طلاع الأرض كلهم مثل عيينة والأقرع زه په الله قسم خورم چې دا ټوله ځمکه را جمع شي که نه ټوله ځمکه او دا ځمکه ډکه شي د داسې کسانو نه د عیینه په شان او د اقرع په شان نو دوی بیا هم نه رسي جعیل ته یعنې مطلب دی چې ما دغه دوره دا مال په دې نه دی ورکړی چې دوی غوره دي دا مال که ما ورکړی د عیینه بن حسن ته یا اقرع بن حابس ته نو د دې دلاسه ولکني تألفتهما د دوی د زړونه رامیله کوم خپل طرف ته د اسلام طرف ته ووکلت جعيل بن سراقة إذا إسلامه أو جعيل خو ما د هغه اسلام ته پرېښودی موږ ته پته وي د هغه څنګه دینداري ده د جعیل په اسلام باندې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم یقین دی چې د ده د ایمان مضبوط ایمان دی نو ځکه جعیل ته څه میلاو نه شو هغوی ته میلاو شو نو معنی د هغو نه شو چې هغوی د جعیل نه څه دي د جعیل نه غوره دي نه جعیل د هغو نه غوره دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا هغه حکمتو ولي پیغمبر صلی الله علیه وسلم دیږي کې مکې والو ته او قریشو مشرانو ته او بعضو نورو کسانو ته ډېر ډېر مالونه ورکړو او انصارو ته یې نه دي ورکړي یا داسې غریبانان لکه د جعیل په شان غریبانان هغوی ته پکې برخه نه ده میلاو شوي نو حکمت د هغې دغه دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په ډېرو روایتونو کې پخپله ذکر کړی دی په دې باندې به اکتفا وکړو او باقي خبره پاتې شوه د عاصم بن عدي یو واقعه او دغه شان د دغه خارجي ذوالخویصره هغه به پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې اعتراض کړی دا به انشاءالله پر روان درس کې بیانو او بیا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په څه طریقه باندې مدینې ته لاړ دا به بیا بیانو انشاءالله الله سبحانه وتعالی دې موږ د صحابه کرامو په نقش قدم روان کړي او الله سبحانه وتعالی دې زمونږ حشر د دغه اوچتو صحابه کرامو سره وکړي او الله سبحانه وتعالی دې موږ ټول څنګه چې په دې مبارک جومات کې یو ځای کړي وو موږ او څوک چې دا بیان اوري او څوک چې ییني الله دې موږ ټول د خوږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره په جنت کې یو ځای کړي هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.